نن خند د دې خلی مدرسې نه فارغیږي د علم د رڼا سره خپل کور ته روانیږي نن خند د دې خلی مدرسې نه فارغیږي د علم د رڼا سره خپل کور ته روانیږي د ټولو پکالو سر مخند سنگاریگی علم پکالو سر مخند سنگاریگی نن خند د دې خلی مدرسې نه فارغیږي د علم د رڼا سر خپل کور ته روانیږي یادونه بساتی تر عمر په زړګي کې یادونه بساتی تر عمر په زړګي کې مشفقا استادان او مدرسه به یادیږي مشفقا استادان او مدرسه به یادیږي نن خند د دې خلی مدرسې نه فارغیږي د علم د رڼا سره خپل کور ته روانیږي یو بل نه رخصت اخلی لویا خدایا جدائی دا یو بل نه رخصت اخلی لویا خدایا جدائی دا دخویندو ببیا کلا دا دیدن نصیب کیگی دخویندو ببیا کلا د دیدن نصیب کیږي نن خند د دې خلی مدرسې نه فارغیږي د علم د رڼا سره خپل کور ته روانیږي تا کړه تربیت د خپل لور څومره ښایسته دی تا کړه تربیت د پلی لور سمرا خیست دے حیدر علی استا بولا حد کی پکاری گی او اے حیدر علی استا بولا حد کی پکاری گی نن خند د دې خلی مدرسې نه فارغیږي د علم د رڼا سر خپل کور ته روانیږي تا لور کړلا علیما الله در کو لوی مقام تا لور کړلا علیما الله در کو لوی مقام سید نبی شاستا دو جہان پی آبادیگی او ہے سید نبی شاستا دو جہان پی آبادیگی نن خند د دې خلی مدرسې نه فارغیږي د علم د رڼا سر خپل کور ته روانیږي خود له بخاری شریف مفتی عطا الله دے خود له بخاری شریف مفتی عطا الله دے طاہر خان محتمیم دے مدرسہ چی پی زلیگی طاہر خان محتمیم دے مدرسہ چی پری زلیگی نن خند د دې خلی مدرسې نه فارغیږي د علم د رڼا سر خپل کور ته روانیږي
استاذ د ترمذی مولانا سیب عبداللہ دے استاذ د ترمذی مولانا سیب عبداللہ دے استاذ حنیف اللہ پو مشکات شریف یادی گی استاذ حنیف اللہ پو مشکات شریف یادی گی نن خندی ددی خلی مدرسی نفارغی گی دا علم درنا سراخ پلکور تروانی گی دکڑے د مشری باجی دے ابو داؤدو دکڑے د مشری باجی دے ابو داؤدو د مسلم شریف باجی لکھ دنور غنتی زلیگی د مسلم شریف باجی لکھ دنور غنتی زلیگی نن خندی د دی خلی مدرسی نفارغی گی دا علم درنا سراخ پلکور تروانی گی دیل یاسنات خوان شعر زنتا قبول مبارکی کلائی دیل یاسنات خوان شعر زنتا قبول مبارکی کلائی د جدائی غم جن شعر دیل یاسنات خوان پی غم جڑی گی د جدائی غم جن شعر دی الیاس نات خوان پی غم جڑی گی نن خویندی د دی خلی مدرسی نفارغی گی د علم د رڼا سر خپل کور ته روانی گی نن خویندی د دی خلی مدرسی نفارغی گی د علم د رڼا سر خپل کور تروانی دا خیستان ازم دا مدرسہ سید عائشہ للبنات درگئی دا ختم بخاری دا طالبات دا پارا ریکارڈ شو چی دا فراغت دا خوشالی اشعار دی او دا جدائی غمجن اشعار دی شاعری او آواز دے دا مولانا محمد الیاس نعت خوان دا نعت خوان دا رابطی او واٹس اپ نمبر یاد لرئی 0334 934 93 24 دا ہوم سٹوڈیو پروڈکشن سوات لکھو